رور می میسج کړی دی وی سعودي عرب تر لم من پسند مټای را واستو نو ان شاء الله زوبا من پسند مټای برور لا استو څنګه با استو ولاګ پورا ګورای السلام علیکم امید لرم ټول مینوال بخیر رو جوړی ګرانو کتونکو نن مل خوب پورا شو تا درې سلو ورځې مکمل خوب نو ښه هغه دوش په مکمل نه مو ده شوی او نن لګ می خوب پورا کو بیګو د شوم نن نن ل خوب پورا شو اوس هم را پاسې دم او دا دی چې بس اوس ناشته ټایم دی دغه ناشته وکړو او چې ناشته وکړو نه غینه بعد بیا نور سین تاسو سره شیر کو ان شاء الله موبایل کې می چارج هم ختم شوه دی بیګار اسی بجلی نه راغلی باران ډیر زیات شو درې سلو ورځې دا باران شو موسم په دختر خو ډیر زبردست شو موسمونه ډیر خولي ډیر زبردست دي او ټول خلک ډیر زیات انجوای وکړه ډیر خلک چکر لته ډیر خلک په کلی دي نو ټول ډیر انجوای وکړه دي زل ول چې بارانونو او موسم ډیر خولي او ډیر زبردست او اوس ان شاء الله لګا ناشته ورته کړو نو بیا نور غپ شپې لګاو چینل سبسکرایب کړئ او وړي دی اغل کپڑے پیک شو بس نور خو پوی گنا کلا کپڑے پیک شو بس بے د ټور پلین ها او زبدا نور کپڑے هم چینج کوم غا نور میرا خستی غا واچو خو واچو پس دی وزو پرتو هاي هاي بوټان می هم گند دی یار بوټان گند شو ویډیو سپدام صفا کو کنا یہاں پر صاف کریں گے نا یار یہاں پر ٹھیک ہے صاف کرتے پھر اوئے ہائے کیا حال ہے Let's go. او ماته د خانانو کیسې مکوا زه د ملنګانو خلکو یار یم ما تاسو ته الته ویل لکه چې زه ټور لزم خو ټور لنه زم سیدا رور می بهر دی نو هغه د پاره می سودا را واخسته کپڑے وی او ول می بنینو را واخسته او مټای می را واخسته دا غمن پسند مټای ډیر خوخه ده نو هغه می ول را واخسته نو ان شاء الله بس زو چې کوم ملګری بهر روان دی نو هغه دا ورکو من پسند مټای خو مونږ را واخستا او دا ټیم روان یو مونږه کوارټروټ سایډ ته زما د رور مرګره دی سعودي عرب کې دی رور می نو دا بل مرګره راغلی دی پاکستان ته دا ټیم هغه سواد کې دی هغه روان دی په لار باندې دی خو دغه والد صاحب سره مونږه ملو شو چې کوم دا کپړې دی رور لم ګنڈلې دی دا بم بوله ورکو او مټای دا بم بوله ورکو ولی چې مسافر خلک نو دی ته دا پاکستانی شیزونه ډیر خولي لګي او ډیر ور باندې ګرانی نو ان شاء الله روان یو د لارې سیندری انجوای کوي مین روډ باندې هم مونږ غتلو خو د کلی په لاره غوړو سیدا چې کلی سایډ باندې لاړ شو ګرینری ډیره زبردست را ده ځان لګیو بل لار ده کلی کې وته د بازار سیټ ته کوم کوارټر ورته تللی ده نو مونږ په هغه لار باندې دی خو راغلو مونږ ویل زره ګرینری باندې درته خو مونږ به خاموشه کې ملاړ شو او دا سکون وګورای گوپرو میں سیٹ کا سیدا لاری سندری ٹول ہو گورے ٹول لارا سندری ہو گورے Thank you.
سامان هم ورکو بس او بس روان بایک کاشم چلی او دور بس روست کیناست انتهای زیات ستړی شو یار بایک سفر هم ډیر مشکل وی خو بس څنګه روان یو هغه مخ د ګلونو پټی دی ګلونو ټولای رنی ماسته او ور سره دال او ور سره اچار او ور سره کولډ ډرینک ما خو کولډ ډرینک نس کول شملې مې اوس کله شملې روټه مو کوړه او روټه ډیره زیات مزیدار و کورنی ماسته کورنی روټه د تنور والا انتهای زیات مزه وکا او ان شاء الله اوس واپس کور ته روانې ما بیا توہی پیرینو کو چې سستا سو کلی سیټ ته درځو او تل راشي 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 صحیح ده ودای کور ته زم لګو شانتي آرام کوم او بیا نور گپ شپ لگاو A few minutes later ویڈیو کراولم داوم درواڑوم خیر دی اگس لاس می لو بروڑی خا کو جی اکدم بیا بوالی اسو چتی بس یو جہان مننه خا چراغ لئی یو جہان مننه بس مون خو خوشالی گو یار دوست مل مرضی او بس توحید بھائی معذرت کو چی ٹیم در اپرونم در نکوڑا بلو رزم تاویل درجو تیاری نور برگری مرغلی کیا دلال تا پتہ میں تازہ کوئی دن کڑی تھا پوچھ کنا بسنڈے ال رہ گلی ہیرو اسو پر یا بے نہ کیا سر میں بیا میں سکتی تول مار کر تا چیلنج دے چچا ضرور انڈا سپینا کا اگا بڑوں دے خڑی ہا جم سپینم جائی دا پاکستاني یارا تو ویدو غټل ښا اره دا پټاجه دا نه اجه دا یارا بس دو غټل ښا دا زماونه غټل عبد الله له بچرنګ را وغوم دا شپري خو زیبه چې چاو غټل هغه بس بخوري ټول ورځ چې انسان ستړي شي واپس راشي خپل بستر له بس سوم لګان لګ سکون شي لګ آرام شي امید لرم چې تاسو ټول ویډیو غدا تاسو به خوښ شي مهنت پیو شو تاسو غته څومره مهنت په دې ویډیو باندې وشو تاسو هم لایک کمنٹ کوئی او چینل سبسکرائب کوئی دا نیکسٹ ولاگ انتظار کوئی دا اللہ پامان خات خوشحال آباد ٹھولو صحیح